دهی بخون که او مهربان است یک تن طلا پس پیچلی نامه ده چو مهم و خبرنوز هر تکی پر واشنگتن ده کابل نیوکه ده کابل مشران وی امریکا ده افغان حکومت ده رسمیت پیژندن پر وران ده اصلی خند ده ایارها و نرمها را تکمیل کرده و جایی نمانده که باید امارت اسلامی به رسمیت شناخته نشود د ګاونډي او نړۍ له هیوادونو سره پر مثبت اړیکو د حکومت ټینګار عباسستان اگزی ویلي اوس مهال افغانستان څخه کوم هیواد ته ګواښ نه دی له افغانستان به هیڅ ملک ته خطر متوجه نه وي همدارنګه د دنیا او نړۍ له ملکونو نه د منطقې له ملکونو نه بالخصوص له خپلو ګاونډیانو نه همدا تقاضا لري چې بالمثل عمل وکړي په بنګلاديش او هند کې د سیلاونو راوتلو له امله د څلوېښتو کسانو مړینه له دې سربیره میلیونونه کسانو خپل کورونه پرېښي درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته اوس هم بشپړ خبرونه بیان محمد شفیق وردګ افغانستان له نړیوالو او سیمه ییزو هیوادونو د مثبتو او فعالو سیاسي اړیکو غوښتونکی دی د بهرنیو چارو سرپرست په بخښنې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس ستانکزي له ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان د راتلونکو اړیکو تر نامه لاندې په غونډه کې له دې سره ویلي دوی د سیاسي شته ستونزو د هوارۍ هڅه کوي د دې غونډې ګډونوالو هم ویلي په هیواد کې د سیاسي نظام له بدلون سره سیمه ییز او نړیوال هیوادونه باید خپلو تګلارو ته بیا کتنه وکړي له ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان د راتلونکو اړیکو څېړنه د هغه اړیکو چې د تاریخ یوه بله پڼه به هم واړوي د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال ویلي د حکومت بهرنی سیاست روښانه دی دا سیاست له سیمه ییزو او نړیوالو هیوادونو سره پر مثبتو او فعاله سیاسي اړیکو ولاړ دی البته یوه بل ته د درنښت له مخې د دوی په وینا اوس مهال هیڅ هیواد له افغان خاورې نه ګواښل کیږي او حکومت هم د شته سیاسي ستونزو د هوارۍ هڅې کوي له خپلو ګاونډیانو سره د منطقې له ملکونو سره بالخصوص له ټولې دنیا سره مثبتې او فعاله سیاسي اړیکې ولري له افغانستانه به هیڅ ملک ته خطر متوجه نه وي همدارنګه د دنیا او نړۍ له ملکونو نه د منطقې له ملکونو نه بالخصوص لخپل گاونډانو نه همدا تقاضا لري چې بالمثل عمل وکړي دلته وویل شول په هیواد کې د سیاسي نظام له بدلون سره سیمه ییز او نړیوال هیوادونه باید خپلې تګلارې ته بیا کتنه وکړي د ګډونوالو په وینا نه یوازې کابل بلکې سیمه ییز هیوادونه هم باید نویو افغان واکمنانو ته د اړیکو څرنګوالی په ډاګه کړي آینده روابط افغانستان با کشورهای همسایه باید به گونه ای رقم بخورد تا در منطقه جایی برای قوتهای بیگانه و استعماری نباشد این میسر نمیگرد مگر بر اساس مساعی مشترک کشورهای منطقه من در آینده در متقابل احترام و اعتماد دپاره در اخوت دپاره در همکاری دپاره مهم داده چه من به دی بانده در سر نوستکارو کن در پاکستان چخپل سرحدونه د غونډي ګډونوالو دلته د افغان کډوالو ستونزو او ویزی ورکولو په برخه کې پر ګاونډیو هیوادونو نیوکه کړي ویلي دي د لری واټن تبابت په برخه کې لمخ سره مرسته وکړي نوې فارغ شوی طبي او پارامډیکل کډرونو ته د لړ محاله او وګد محاله برسونو برابر کړي محصلین دي د ګاونډي هیوادونو د طبي متخصصي ټیمونو په واسطه د روزنې لپاره او د پولي حقو دی همکاری مکانیزمونو او دی ویزی اسانتیایو په برابرولو سره وروزل شي د افغانستان راتلونکي اړیکې په داس حال کې چېډل شوې چې د تیرو حکومتونو له لوري په بهرني سیاست کې بی انډولۍ د یو شمېر ګاونډیو هیوادونو اندېښنې راپارولې وې د بامیانو والی په بلخاب کې د وروستیو حالاتو په تړه یوه لنډه وینا پاڼه خپره کړې چې پښتو متن یې تاسو ته وړاندې کیږي بسم الله الرحمن الرحیم د بامیانو او نورو ولایتونو عزتمند اوسیدونکو باید ډیره پاملرنه وکړئ ترڅو د دښمن منفي تبلیغاتو تر اغېزې لاندې رانه شئ او دا ډول څرګندونې له رښتینولیه لرې دي چې ګواکې د افغان حکومت او مولوي مهدي مجاهد ترمنځ ستونزې ډېرې شوې نو له دې مخې حکومت د ده د نیولو لپاره له څو ولایتونو امنیتي ځواکونه بلخاب ولسوالۍ ته استولي دي
دا څرګندونې په بنسټ دي چې د منافقو رسنیو او د اسلام دښمنو له لوري خپریږي تر څو د افغانانو ترمنځ چې د ورونو په څیر د یوه بل تر څنګ ژوند کوي اختلافات رامنځته کړي او د دښمنو له لوري ټولنیزې شبکې په دې برخه کې په لاره اچول شوي دي تر څو د ورونو اقوامو ترمنځ بیلتون او واټن رامنځته شي. د مرکزي سیمو سوله غوښتونکي خلک باید له پامه کار واخلي. د کورنیو او بهرنیو چلوټو ښکار دې نه ګرځي. د دروغجنو بې بنسټه د مزدورو رسنیو او ټولنیزو شبکو پر منفي تبلیغاتو دې نه تړل کیږي. دا په داس حال کې ده چې مولوي مهدي مجاهد د مجاهدینو د یوه قمندان په توګه افغان حکومت ته ژمن کس او ملاتړی دی او د هیواد ملي ګټو او امنیت ته ژمن دی. د بامیان ولایت یوه سیمه ییز چارواکي عبدالله سرحدي بلخاب ولسوالۍ ته د سفر پر مهال له مولوي مهدي مجاهد سره لیدلي او مجاهد ژمنه کړې چې د ملي ارزښتونو امنیت رامنځته کولو او د دښمنانو پر وړاندې له خلکو دفاع ته ژمن دی. د ویلو وړ ده چې د بامیانو سیمه ییزه اداره د مرکزي حکومت په لارښوونه په منظم ډول له مولوي مهدي مجاهد سره په اړیکه کې ده. نو له دې مخې د مرکزي سیمو د اوسیدونکو لپاره د هیڅ ډول ګواښ اندېښنه نشته او مولوي مهدي مجاهد هم د تیر په پرتله څو برابره په صادقانه او مجاهدانه ډول اسلامي نظام ته ژمن دی. په درنښت د بامیان ولایت مقام شنبې د 1343 هجري قمري د ذوالقعده 13 حکومتی مشران امریکا در رسمیت پیژندلو په لاره کې ستر خنډ بولي وایي نه یوازې چې د هیواد په دې برخه کې همکاري نه ده کړې بلکې ستونزې هم رامنځته کړې دي. خو د سیاسي چارو شنونکي بیا وایي چې امریکا د جګړې په ډګر کې ماته خوړلې او تر نږدې راتلونکي به په رسمیت د افغان حکومت پیژندل ناشونی وي. د څووم ځل لپاره پر امریکا د افغان واکمنانو نیوکه نه وي سفرونو ته اجازه نه وه. د حکومت ویان زبی الله مجاهد چې د واتس اپ یوه ګروپ له لارې د خبریالانو پوښتنو ته ځواب ورکوه ویلې امریکا نورو هیوادونو ته په رسمیت د افغان دولت پیژندلو اجازه نه ورکوي او نه یې په دې برخه کې کوم ګام پورته کړی دی. دوی ویلې نوی دولت د رسمیت پیژندلو لپاره ټول شرطونه بشپړ کړي. د حکومت ویاند ویلي د امریکا په ګډون ټول هیوادونه باید په دې پوه شي چې له نوي افغان حکومت سره سیاسي اړیکې د ټولو په ګټه دي. یارها و نرمها را تکمیل کرده و جایی نمانده که باید امارت اسلامی به رسمیت شناخته نشوه و همچنان هنوزم امارت اسلامی تلاش ها داره که کدام تلاش ها سکتگی ها و نقیص هایی که باشه او هم پر شوه و هیچ چالشی نداشته باشیم. د حکومت مشران د هغه هوکړې له مخې چې په 2000 کال کې لاسلیک شوه له امریکا سره د ښو اړیکو غوښتونکي دي. خو امریکا تر اوسه د رسمیت پیژندلو په برخه کې هیڅ ډول پریکړه نه ده کړې. ځینې سیاسي چارواکي په دې اند دي نوي حاکمان له امریکا او د دوی له ملګرو سره له 12 لسیزو رئیس په جګړه بوخت وو چې له مخې به یې تر نږدې راتلونکي د افغان حکومت په رسمیت پیژندل ناشونی وي. امریکا و کشورهای اروپایی در میدان نظامی شکست خوردن آله در سیاست میخواین از اوراق یا ورقه یا کارت های فشار استفاده کنن. واضح کارت های فشار قضیه رسمیت شناختن حکومت افغانستان است. ولی این بسیار واضح است که رسمیت نشناختن حکومت افغانستان فشارش را بر حکومت ها نمیآید. فشارش بر ملت میآید. فشار اقتصادی، فشار انسانی. د نوي حکومت له رامنځته کېدو تر اوسه امریکا او نور نړیوال له طالبانو د ټول ګډونه حکومت رامنځته کول د بشر ښځو او لږکیو د حقوقو پلي کولو غوښتنه کوي چې تر اوسه د حکومت له لوري دا غوښتنه نه دي منل شوې. امریکا از خاطر مسائل و اداره داخلی خود تو زود نمیتونه که رسما اعلان بکنه از خاطر که زیاد پولای مالی دهندگانشان ریجا مصرف شد و زیاد مردمشان کشته شد. همچنان مردم افغانستان تا 20 سال اخیر زیر زجر و ظلم گرفته بود. دیگه جوابگوی از او مؤسسات شده نمیتونه. لحاظا کوشش میکنه که دیگه دنیا هم با اعتراف نکنه به حکومت جدید افغانستان. لدی سره چې له نوي حکومت خلاص میاشتې تیریږي خو یوه هیواد هم په رسمیت نه دی پیژندلی. همکار مې د سیاسي چارو فعال ښاغلي سیال وردخت څخه پوښتنه کړې چې نړۍ په دې اند ده چې د افغانستان حکومت لا هم د رسمیت پیژندلو لپاره شرایط نه دي بشپړ کړي، ستاسو نظر څه دی؟ دوی په ځواب کې ویلي لکه څرنګه چې ذبیح الله مجاهد هم څرګندونې کړي او نړۍ د دوی په مقابل کې هم چنان څرګندونې کوي. ذبیح الله مجاهد ویلي و چې موږ ټول ډیپلوماتیک شرایط برابر کړي دي د دې لپاره چې موږ باید نړیوال یا د منطقي هیوادونه موږ په رسمیت وپیژني او د هغوی هم دغسې څرګندونې دي چې دوی
داسې شرایط نه دی هغه کړي. دلته ګوري کم زما په نظر کم تړون چې په دوحه کې څه وایو دي دوی هغه شرایط چې دوی یو بل منې وضع کړي زما په نظر په ده کې یو مشکلات ایجاد شوي دي. یعنی دواړو خوا شاید دغه شرایطو ته وفاداري نه وي کړي یا دوی ترمنځ یو تناقص رامنځته شوی. او بله خبره په خپله نړیوالو کې یا د امریکا کم متحدین چې دي د دوی ترمنځ هم اختلاف نظر موجود ده د امارت اسلامي دولت په اړه. او بل په امریکا کې هم په راتلونکي کې جو بایډن نه غواړي چې د ډونلډ ترامپ سرنوشت باندې گرفتار شي. یعنې هغه ډېر احتیاط کوي چې د راتلونکي دولت لپاره یعنی کوم انتخابات چې دوی په مخه کې لري دوی نه غواړي چې داسې یو ګام پورته کړي د افغانستان د دولت په اړه دوی د رسمیت په اړه چې په آینده کې دوی ته یو خطر پیښ شي. او خپله د امریکا په ملت یعنی خپل هغه دوه ګوندونه چې دي ډیموکرات او جمهوریت خواهي دوی ترمنځ هغه دیدګاه چې د افغانستان د دولت لپاره د طالبانو په اړه دلته هم تفاوتونه موجود دي. نو دغه عناصر دي دغه فکتورونه دي نړیوالو ته دا اجازه نه ورکوي چې داسې اقدام وکړي چې د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. بله کوروان قدرمن وردک صاحب فارین پالیسی یو راپور خپور کړی دی په هغه کې ویلي دي چې شونه ده امریکا د افغانستان د حکومت په چارواکو باندې د سفر کو معافیت چې وغه بیا ونه غځوي. تاسو څه فکر کوئ که چېرې دا معافیت لغوه شي د کابل او نړۍ ترمنځ به اړیکې څومره ترینګلی شي؟ از ما په نظر که چیرته دغه کوم هغه چې تور لیست کې چې دی د افغانستان اسلامي امارت کوم وګړي دي چې هغه په هغه جیګه سطحه یعنې د رهبري شورا کې دي دوی دي، نو که چیرته دغه تحریمات د دوی نه وضع شي دوی کولی شي چې نړیوالو سره نورې هم اړیکې هغه کې یعنې دا د دوی ترمنځ یو د روابطو یو ښه نیک اقدام ده که چیرته دوی دغه تحریمات وضع نه کړي کولی شي چې کوم شر چې امریکا یا نړیوالو په دوی ښایي دوی هم هغه ته هم ژمن پاتې شي. او بله خبره بیا دوی کولی شي په ازادانه توګه کوم کنفرانسونه چې په راتلونکي کې د امارت په نړۍ کې د امارت اسلامي یا د افغانستان په اړه دایریږي دوی کولی شي هلته ونډه واخلي او هلته د افغانستان د ملت کومې ستونزې چې دي کوم مشکلات چې دي دوی هلته په ډېر واضح توګه په نړیوال سټیج باندې خلکو ته بیان کړي او خلکو ته دا ډاډ ورکړي کوم مشکلات چې تاسو یا کوم حراس چې د افغانستان له سیمې د افغانستان له منطقې د افغانستان له جغرافیې نه لرئ نو هغو ته ډاډ و اطمینان ورکړي. نو دغه کولی شي چې د دوی دغه ترمنځ چې کومه فاصله کومه خلا رامنځته شوې یا اختلاف نظر چې دوی ترمنځ ده دغه کچه راټیټه کړي او په آینده کې وکولی شي یو بل ته وفادار او ډیپلوماتیک اړیکې نور هم وغځول شي. بلې د نجونو پر وړاندې د ښوونځیو د دروازو تړل او په ټوله کې د ښځو او نجونو پر وړاندې د محدودیتونو لګول هغه دوه نیوکې دي چې نړیواله ټولنه یې همیشه مطرح کوي او همیشه یې پر افغان حکومت باندې نیوکه کړې ده. ستاسو له انده دا نیوکې څومره پر ځای دي؟ زما په نظر دغه نیوکې چې اوس فعلاً افغانان ورسره لاس او ګریوان دي او افغانستان د 2 میلیونه نفوس یا 30 میلیونه چې د کې تر اوسه دقیق معلومات یا عناصر نه دي معلوم، نو دغه ټول د تجمن دي چې باید امارت اسلامي دغه اقدام وکړي چې مکتب د دوی پر وړاندې د مکتب دروازې پرانیزي. دا مونږ باید دا فرصت نړیوالو ته نه وای ورکړی چې نړیوالو مونږ ته ویلي چې تاسو د خپل خویندو خپل لورانو د خپل کلي هغه وطندارانو په وړاندې دا مکتبونه خلاص کړي. مونږ باید دا اقدام مخکې له دې چې دوی نړیوال یا منطقي هیوادونه په مونږ نیوکه وکړي مونږ باید دغه زمینه او دغه محیط یا دا انوارنمنټ ورته برابر کړی وای تر څو د خپل هغه بچیان خپل خویندې ورونه ټول تللي وای مکاتبې تعلیم درس ویلای وای. نو دغه کار چې تر اوسه مونږ نه یې توانېدلي دغه زمینه ورته برابره کړو او دغه د امارت اسلامي یا د هغو چارواکو دا مې ادعا ده چې تر اوسه دغه انوارنمنټ یا دا محیط هغه اصول چې اسلامي هغسې نه ده مهیا سوی، نو په راتلونکي کې مونږ کولی شو چې هغه محیط هم ورته مهیا کړو مونږ خپل خویندو هغه خپل هغه وطندارانو ته دغه د مکتبونو دروازې پرانیزو. یعنې هغوی هم دا ژمن دي چې خپل خلکو ته د مکتب اجازه او یا د درس د تعلیم اجازه ورکړي. نو
نړیوال هم دې ته منتظر دي چې دغه شرط یا کوم شرط چې دوی همه شموله دولت د یا ګډ شموله دولت د یا دغه د مکتب هغه دغه خلاصې بیا به دوی ورته اقدام وکړي چې د رسمیت پیژندلو په اړه هغوی کوم تصمیم د خبرونو دوام. افغان انویست شرکت په څلورو کانونو انرژي، صنعت او کرنې په برخه کې 250 میلیون ډالر په ارزښت پانګونه کړې. د دې شرکت چارواکي وایي کورني او بهرني پانګوال باید د هېواد اقتصاد غوروالي او ځان بسانې لپاره پانګونه وکړي. دوی همدارنګه له حکومت څخه غوښتي چې له دې پروژې څخه په ریښتینې توګه ملاتړ وکړي. حکومت هم له سوداګرو د ملاتړ اعلان سربیره وایي د پانګوالو د امنیت ټینګښت لپاره شپه او ورځ هڅه کوي. د اقتصادي غوړېدنې او ودې لپاره هڅه دا په کابل کې د 250 میلیون ډالرو په پانګه چونې سره د یو سوداګری شرکت د پرانیستې مراسم دي. دلته د هېواد 14 لویو سوداګرو د اقتصادي غوروالي په موخه د 250 میلیون ډالرو په پانګونې سره یو شرکت رامنځته کړی او د حکومت له لوري د رښتونې ملاتړ غوښتنه کوي. د افغان انویست شرکت ټول سره راټول شو او دې ته مملا وتړله چې په اوله قدم کې به د 250 نه تر 300 میلیون ډالر پورې سرمایه ابتدایي سرمایه گذاری په څلورو سکتورونو کې کوو. ما تعهد کړیم که وطن خود آباد میکنیم. آبادی وطن ما تنها از یک دست صدا نمیخیزه. لازم است که سکتور خصوصی امروز که متحد هستند با ما هستند الحمدلله و انشاءالله از هر دو طرف ما کوشش میکنیم که آبادی وطن ما به دستای خود ما شود. بل لوري د حکومت هم له سوداګرو د رښتینو ملاتړو په اعلان سره وایي د سوداګرو د پرمختګ او امنیت ټینګښت په برخه کې شپه او ورځ هڅه کوي. د یادونې وړ ده چې د اجملا صاحب خبرې خلاص وي زو نوار افتتاح کوو. دا هم د لومړي وزیر د مرسیال او د اقتصادي کمیسیون د مشر ملا عبدالغنی برادر څرګندونې وایي د هېواد دروازې د ټولو سوداګرو پر مخ پرانیستلې دي او د دوی پر وړاندې هیڅ ډول ستونزه شتون نه لري. موږ الحمدلله د تجارو پر مخ خپل دروازه خلاصه کړې ده. د دوی د مشکلاتو چې دلته اوس هم ناست چې داسې تجار ورونه دي چې څه مشکل به درلودی، یعنې موږ دونه په عاجله توګه باندې هیئت استولی دي هغه د ده مشکل مو بررسي کړې. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرسیال هم ګاونډیو هیوادونو ته په خطاب کې وایي د اقتصادي او سیاسي وضعیت غوروالي تر وخت پورې د خپلې پولې د افغان کډوالو پر مخ پرانیزي. زمونږ خواهش له پاکستان او ایران دا دی چې خپل سرحدونه زمونږ د افغانانو په مخ خلاص او آزاد وساتي. بلخصوص د ډیورنډ کرښې دا خوا واخوا دوه مسلمان قومونه ژوند کوي، خېخې سره لري. له دې ټولو سره د شرکت د ناوړه اقتصادي لاورین سربیره په فعالیت پیل وکړ او هیله من دی چې په بېلابېلو برخو کې د پانګونې او د قانونو په ویسنې سره هېواد له اقتصادي اړخه ځان بسینې ته ورسیږي. اوس هم څو لنډ خبرونه. په کابل کې د اهل هنود او سکانو پر عبادت ځای له بریده یوه ورځ وروسته هند له سلو ډېرو افغاني سکانو او هندوانو ته د ویزې ورکولو ته لومړیتوب ورکړی دی. هندوستان ټایمز ویلي دا بیړنۍ ویزې به هغه افغاني هندوانو او سکانو ته د وتلو لاره هواره کړي کوم چې له ګواښ سره مخ دي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متقی د ازبکستان ملي امنیت سلاکار او ورسره له پلاوي سره لیدلي. ویل شوي په دې لیدنه کې د افغانستان د وضعیت او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت په هکله خبرې شوې دي، خو ځینې رسنیو ویلي چې د پولو د امنیت خوندي کول د دواړو خواوو د لیدنې اصلي موخه شمیرل کیږي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ مرستیال په اسلام آباد کې د امریکا له سفیر سره په لیدنه کې د افغان کډوالو د ستونزو په اړه خبرې کړې دي. نوموړي ویلي د امریکا له سفیر ډونالد بلوم سره یې د افغان کډوالو د ستونزو حل او د دوی وضعیت ته د رسېدو لپاره د نړیوالې ټولنې د همکاریو پیاوړتیا په برخو خبرې کړې. دې په دوام سره ویلي په افغانستان کې د سولې له ټینګښت ته ملاتړ کوي. د هرات ولایت یو شمیر ځوانان وایي د حقاکۍ زده کړو په ترلاسه کولو او د ارزښتمنو اثارو په تولید سره یې دې هنر ته ډېر مینهوال راجلب کړي دي. له بل لوري په دې هنر کې بوختې میرمنې هم ټینګار کوي چې په اوسنیو شرایطو کې کولای شي له دې لارې عواید ترلاسه او دا لرغونی هنر ژوندی وساتي.
حکاکی د اوږد تاریخ د لودونکو هنر خو په دې ورځو کې نسبتا له خلکو هیر د هنر په دې ورځو کې د هراتی میرمنو لپاره د عوایدو ترلاسه کولو نوې لار پرانیستلې ده. په دې برخه کې کار خو له بل لوري هم له دې هنره د خلکو هرکلی د سبب شوی تر څو هراتی میرمنې راتلونکي ته هیله مندي واوسي. برای بانوان فکر کنم یک حرفه خیلی خوبی باشه در زمان فعلی که باز یک کم محدودیت هم برای خانم‌ها ایجاد شده. فکر کنم بهترین کار و شغل همین هنر حکاکیه که هم بخونه میتونن کار بکنن هم کارگاه شخصی باز کنن کدام محدودیت برنامه‌ایه. در هر صورت میتونن کار کنن و آیده داشته باشن. و میتونن که در آینده یک هنر خود مدشته باشن مستقل کار کنن و کمک برای خود و برای خانواده خوب باشن. په هرات کې د حکاکۍ هنر له تیرو دوو کلو را په دې خوا د افغان پراختیایي موسسې له لوري تدریس کېږي. بوختیا او تر څنګ یې له ځوانانو ملاتړ د دې موسسې موخه ویل شوې ده. د 2021 او 2020 که ما پروژه را به هرات شروع کردیم بعضی کسایی بودند که وضعیت اقتصادی از اونها هم خیلی خوب بود و پول هم داشتن و سفارشات ما هم خیلی زیاد بود و نمایشگاه هم مشترک کردیم و کابل هم نمایشگاه داشتیم و بعضی ولایت های دیگه هم نمایشگاه داشتیم. لدی سره ورسوی تحولاتو داده هنر پر ودی و مارکتینگ هم سوره غوره ولیده. قبل از تحولات کاروبار ما خیلی بهتر بود، سفارشات زیاد داشتیم، در هر بخش کار میکردیم، روی هر جنسی میتونستیم که کار کنیم در بخش حکاکی. متاسفانه بعد از تحولات تغییرات به کار ما بیامد، علاقه مندین مردم هنوز هم هست ولی متاسفانه به دلیل مشکلات مالی نمیتونن وقدر روی این کارها سرمایه گذاری کنن. ما پیش از تحول نسبتاً بازار مناسب خوبی داشتیم، خب بعد از تحول نظر به تحول کمی بازار کم رونق‌تره. د حکاکۍ هنر په افغانستان کې اوږد تاریخ لري خو لیدل کېږي چې په نسبي ډول څنډې ته شوی. په هرات کې اوسنۍ هڅې د دې ښکارندویي کوي چې د دې هنر د ژوندي ساتلو لپاره اراده شتون لري. په بامیان ولایت کې د غنمو کروندې د مور په نامه موجوداتو له ګواښ سره مخ دي. خلکو په دې هکله له اندېښنې سره ویلي مور غنم په نښه کوي او که چیرې دې ستونزې ته رسېدنه ونه شي په روان کال کې به ټول غنم له منځه لاړ شي. په بامیان ولایت کې د غنمو په کروندو د مور په نامه د یو ډول حشرو برید دا هم په دې ولایت کې د یوې زیانمنې کروندې انځور. مور تر ډېره د غنمو پاڼې او ډنډر په نښه کوي. همی برګا رو که بیخی خورد ولی بسیاری گندم کم مانده که هم خوشیش هم بخوره ولی بسیاری جانی کچالو هم بل کده سه بسیار هم کچالو هم وضعیتش خراب کده. کرم دو قسم کرم است، یک کرمی است که در زیر خاک است، یک کرمی است که در بیرون از خاک است که او برگ گندم میخوره و این کچالو را از نصف تنش مونتی میکنه ای که در زیر خاک است. هغه درمل چې په بازار کې پازار ډول پلورل کیږي د دې حشرو پر وړاندې کارنده نه دی. له دې سره ومو غوښتل تر څو د بامیان ولایت د کرنې ریاست له چارواکو وپوښتو چې د دې ستونزې د هوارۍ لپاره یې کوم ګام پورته کړی او که نه، خو دوی څه ویلو ته چمتو نه شول. یعنې کچالو را ساقش مونټي کړه بیخي بریده. له هېواده بهر په هند او بنګلادیش کې د ډېر اورښت له امله 140 کسان مړه شوي. په بنګلادیش کې چارواکو ویلي د اورښتونو او له امله د راغلو سیلابونو په لړ کې د ځاني زیان سربیره ډیری مالی زیان هم اوښتی او په میلیونونه کسان د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي. له دې سره چې په بنګلادیش کې ډیری دا ډول پیښې رامنځته کیږي، خو د چاپیریال ساتنې اداره وایي چې د هوا د بدلون له امله د پیښو او له امله د زیانونو کچه لوړه شوې. پر اتلونکو زیږدیزه میاشت کې سعودي عربستان ته د امریکا د ولسمشر سفر له ګڼ شمېر غبرګونونو له هغې ډلې د بشر حقونو فعالینو له غبرګون سره مخ شوی. د بشر حقونو فعالین د عربستان ولیعهد د عربستاني ورځپاڼې لیکونکي جمال قاشقچی په وژنه کې تورن بولي. د امریکا ولسمشر ویلي له دې سفر څخه یې موخه په یوه نړیواله ناسته کې ګډون دی، نه له محمد بن سلمان سره لیدنه. اوس هم د اټکل له مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات. کابل نیمه ورځ 9:14، بامیان نیمه ورځ اورښت احتمال 15، جلال آباد نیمه ورځ 16، غزنی نیمه ورځ 14، قندهار شین 8:30.
کندوز ورز 29 سلاح کارگرشین سلویک 25 مزار شریف ورز 20 یوویشت نیلیشین 25 یوولس هراتشین 20 شاتلس اسلام آباد ورز 10 یوویشت تهران شین 25 25 دوبای شین 2 سلویک یوویشت دهلی نیما ورز 30 25 او مکاشین دریت سلویخ نهویشت. پا پای که دیتو مهمو خبرنو سرچکی او زل بیا. پر واشنگتن ده کابل کلک نیوکه ده کابل مشهران وی امریکا ده افغان حکومت ده رسمیت پیجندن پر وران ده اصلی خند ده. یارها و نرمها را تکمیل کرده و جایی نمانده که باید امارت اسلامی به رسمیت شناخته نشود. د گاوند او نړۍ له هیوادونو سره پر مثبت اړیکو د حکومت ټینګار عباسستانګزي ویلي اوس مهال افغانستان څخه کوم هیواد ته ګواښ نه دی نشته. له افغانستانه به هیڅ ملک ته خطر متوجه نه وي. همدارنګه د دنیا او نړۍ له ملکونو نه د منطقې له ملکونو نه بل خصوص له خپلو ګاونډیانو نه همدا تقاضا لرو چې بالمثل عمل وکړي. او په بنګلادیش او هند کې د سیلابونو راوتلو له امله د څلوېښتو کسانو مړینه له دې سربیره میلیونونه کسان د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي دي. درنو لیدونکو دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه له ملتیا څخه مننه تر بیا ښې چارې.